السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یاران ماتھ ویلی شو کاس فا ڈبلیو ڈبلیو سپورٹس دے ٹول نمک کے زمون دے یوٹیوب چینل دے سرا سبسکرائب کئی پدی یوٹیوب چینل بانے بتاو ستا ملاوی گی دا سپورٹس حوالے سرا ہر یو ائٹم چمون سرا کم یو ائٹم امرا جین تاو ستا پاسانی سرا ملاوی گی بالکل دے گنٹائی دا نشان ہم ہو گئی ننے سٹاک چمون تے کم راغلے دے اغه جرمن کے راغلے دے ڈیرو ملگرو وختن کلو چ وکاس بھائی جرمن بکلا راجی دا ٹول نمک کے دے دا خیبر پختونخوا ٹول دکانداراں تا خوشخبری بھی مبارک باد دی ورتا ہم وی چبل ملتان تا یاسی الکوٹ تتلو ضرورت پورته نی چې کم د خیبر پختونخوا ډیلرشپ ته هغه منګ اغسته دی یعنی ډبلیو ډبلیو سپورتس اغسته هغه ریټ چې کم تاسو ته په ملتان ملاویږي نو هغه تاسو ته په ډبلیو ډبلیو سپورتس کې په هول سیل ملاویږي کم ملګر ته په ریټیل په کار وی نو بالکل په ریټیل به ورته هم ملاویږي پلیر ایڈیشن سٹاک راغله ډیر ملګر وو چې یار مخ ته کورونه بلا شي کې کو کورونه نه دي دا تاسو کتل شي دا وګورئ بالکل جرمن بیٹ راغلی دی ډیر زبردست هیوی باټم کې راغلی دی کلرونه پکې ډیر زبردست راغلی دی خو ملګری بچ وکاس بھائی ور سره د خپل موبایل نمبر مو خپل ایڈریس مو زما د موبایل نمبر 0311 5775 490 بل نمبر رمضان سره کې انسان باندې اوقاتیو نمبر بند وینو بل بکولاو وی 0300 5775 490 بل خبره په جرمن کې زمنګ سره ډبل سیزن پلیر ایڈیشن او راولا کوٹ ٹول بیٹون ویڈیو درتا مکمل تفصیلی سرا تفصیل سے رکھیں بالکل پتہ کہ منگ سرا چکم پلیئر ایڈیشن دی او تاسو کم بیٹ گور دا پلیئر ایڈیشن دا دی لینتھ چکم دے نو دا دی 35 36 او 37 لینتھ راجی کم ملگری وای چ یار منگ دا پ اڈر باندې تیار او منگ تا زمون د خوخه لینتھ تیار کا نو بالکل عمدہ سے هم کې دیشی یا دا دی سرا سرا تاسو د خپل مرزی کلر تیارول غواړی په جرمن کې نو بالکل تاسو د مرزی کلر هم پکې تیارې دي شي بلکې په دې به هینډل چې کم دی خپل لګېدل به کو څوک چیرې هینډل په مالا پیسون والا نو هغه نسی کېده نور که تاسو کټ شپ وای تاسو په مرزی باندې کېده شي یا تاسو دې کې دوه شپ راځي کنه یو ګر یو بوتل شپ راځي او دا شپ راځي چې کم شپ پکې تاسو په کار وي نو بالکل خوخ وي او مغه شپ کې به تاسو ته به تیارې بل خبره هغه خبره دا یاد ساتي کم ملګری و چې زما د خوخي وزن دې ماته تیار کړی شي یا تاسو سره تیار هغه شان بیٹستان نو بالکل مونږ سره وي خو یو خبره یاد ساتي لکه ډیر ملګری اکثر وای چې 750 ګرام نو نه بالکل 750 ګرام پکې ناراضي ملګری اکثر وای چې وکاس بھائی وزن نو په وزن کې یو خبر یاد ساتي کله چې هم تاسو کوکونټ بیټ اخلي د 800 ګرام نه کته بیټ پدې کې بالکل ماخلی ولې د 800 ګرام نه کته بیټ ماخلی چې دا د 13 14 15000 روپو بیټ وی نو کچرته کې تاسو دې کې د 800 ګرام نه کته بیټ واخلې نو په یخ موسم کې پمن دوه شی بیا د کرکټ نه مو زړه هم بد شي تور شي کچرته کې تاسو کوکونټ بیټ کله هم اخلي نو بالکل د دې به تروم زبردست وي د دې به شاټم زبردست وي د دې به کم دینو مضبوط والے هم پروت وي د دې پریسینګ بم زبردست وي نو کتا سو کله هم کوکونټ کې کم یو کپ نه والا بیٹ هم اخلي نو تاسو کم سے کم 820 25 او 30 اکثر ملګری وي چې وکټ نږدې دي نو سپک بیٹ خو صرف شارټ پیچ د پاره دي نو په هر یو اور کې شارټ پیچ نه کیږي نو بالکل کتا سو بیٹ اخلي کله هم په کوکونټ کې یعنی چې کم سریلانکن بیٹ راځي یعنی دا بیٹ یادوم نو تاسو 820 830 دغه شانتي وزن او چې کم نه کم وینو 800 نه واخلې 810 15 800 نه ماينس بیټ پکې بالکل ناکام وي نه هغه شان بالوړي او ماتيږي همزر او که پر اولاکوټ وي اولاکوټ 840 850 داسې بیټ راځي ولې هیڅ کله بیټ پک شي نه بیا هغه بالوړي راځم به درته د ډبل سیزن طرف ته دا تاسو غري د پلیر ایڈیشن او د ډبل سیزن فرق تاسو غري پدې کې دا موټای یو غري تاسو ډېر زبردست کولی موټای کې راغلی ډېر زبردست کولی بیلانس کې راغلی دي ډېر ملګری اکثر غوښتنه کوي چې وکاس پې د ډبل سیزن او د پلیر ایڈیشن فرق راتو خیا نو د ډبل سیزن او د پلیر ایڈیشن فرق دا دی چې یو خو پدې کې چې کم دینو موټای ډېر زبردست دی بل چې کم دینو دانی چې دا ډبل سیزن دا لوکل وی دا بیکار دا لسانته لرګي راځي دا لسانته الرجی پرس والے معمول دا موټه والے معمولی کم وی پرس مکمل وی بال دواړه یو شانتی وړي په یو فیکټری کې تیاریږي یو ورکر تیاری یو چیز وی خو خامخه یو کې موټای وی یو کې موټای لگا کم وی دا شانتی ریټ کې هم فرق وی خو د دې لګه چوړای پم سیوا وی د دې لګه چوړای کم وی لګور تاسو پړوان دي نور پکې دانی چې یار دا دو نمبر دا ایک نمبر دی نه یو کاریګر تیاری یو فیکټری کې تیاریږي یو ځای کې تیاریږي د اوریجنل بیټ پہچان به څنګه کوي د اوریجنل بیټ پہچان دا دی چې پاهي بل کې لشي 0306 دا وګورئ نمبر په لیکل شوی دی تاسو دا روان دي نمبر ته وګورئ بالکل زه چې تاسو ته کم یو بیټ هم درکوم اوریجنل به درکوم نو د اوریجنل بیټ تاسو نمبر لیکل شوی دی تاسو د اوریجنل مالک نه هم تاسو کولای شئ چې دا بیټ مې د وکاس نه اغست دی دا اوریجنل دی یا لوکل دی نو یو مالک هم خپل لوکل سیستا اوریجنل کله هم نشي ویلې
ولی چې هغه پیالته کې مهنت کوي او ډیر خلک اکثر چې کم دی نو په سیالکوټ کې بیٹ واخلي دغه شانتو کلر شلر کې د پاسه پی جرمن لیکي نو صرف جرمن لیکلو سره بیٹ جرمن کې دی نشي بالکل تاسو تبا په ڈبلیو ڈبلیو سپورٹس کې کوالټی ملاویږي اوریجنل سیز به درته ملاویږي معیاري سیز به درته ملاویږي زمنګ د موبایل نمبر یو ځل بیا ځان سره نوٹ کړئ 0311-5775-490 ډیر ملګری بیا اکثر کمنټس کوي چې یار ستاسو دکان چیرته دی زمونږ دکان په جهانگیری کې جهانگیر خان مارکیټ کې یعنی موبایل مارکیټ کې دی تاسو وایئ چې یار تا خو دی کې درې کیټګری وي نو بالکل بے شکا پدې کې درې کیټګری راځي پدې کې یو راولاکوټ راځي دا پکې راولاکوټ بوټ کې دی چې کم اکثر زیاتر ملګری پر ربړبال باندې گیم کوي کم چې پوس پال ورته ویل کېږي یا پیپسی بال ورته ویل کېږي خو زمونږ پښتو زبان کې ورته اکثر ربړبال ویل کېږي نو بالکل دا د ربړبال لپاره یو بهترین زبردست ښه شی دی بهترین دا وګوره دا په درې کیټګری کې دی کې چې کوم زیات بیټ دی نو دا دی پلیئر ایڈیشن کوکونٹ کم چې بیا منځ کې بلو بیټ دی دا دی ڈبل سیزن کوکونٹ او کم چې ریڈ کلر کې دی نو دا دی راولا کوٹ چې کوم ربړبال لپاره یا ډبل ټیپ لپاره یا پریکٹس لپاره استعمالیږي راولا کوٹ دی لپاره زبردست وی چې کوم پریکٹس بھی پریکٹس لپاره او چې کوم کوکونٹ بیٹ دی نو اکثر دا غټو میچونو لپاره دی ولې چې دا لګ نیاز بین ونته کې لرګي وي دا ګړ کسانو د پاره نه وي اکثر چې زیات په گیم کوي نو د ټیم دوه کسان دي په گیم وکي او راولا کوټ داسې دی چې په دې دی یو ټیم خپلم گیم کوي او مخالف ټیم ته دې ورکوي نه دی خفه کوي ولې چې هغه څه نه کیږي مضبوط والی وي پکې پایدار وي زبردست وي بل د بیټونو په دنیا کې درته وما د جرمن ځان له یو خپل لوک ته د جرمن بیټ ځان له چکم دن یو خپل ترو دا او د جرمن بیټ ځان له یو خپل مضبوط والے دی رحیم به خپل مهنت کوي تیار بیټ ناخلی هغه خپل بیټ تیاری په ملتان کې ما خپل وزټ کړی تاسو زمنګ په ټیک ټاک باندې کتل شي چې ما ویډیوګان کړی یا زم ما په فیسبوک پیج تاسو کتل شي چې ځالتان به شکل لایو راغلم مونږ سره د خیبر پښتونخوا چې کم دی سمر دکاندارانو رونه دی بالکل الحمدلله هغه مونږ سره راضی زمنګ نه بیټ ټولو به خو اوس ور سره زمنګ ډیلر شپ نو الحمدللہ تاسو ته هغه ریټ ملاویږي کم چې د ملتان دی نو بالکل تاسو زمنګ د دکان ایڈریس یو ځل بیا یادو ساتئ په جهانگیری کې جهانگیر خان مارکیټ یعنی موبایل مارکیټ کې بالکل زمنګ دکان دی او هر یو ایټم به تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي په ډبلیو ډبلیو سپورٹس کې او د نننۍ ورځې لپاره دا ویډیو کافی و چې چرته چرته راته اوسئ خوشحاله راته اوسئ بریالي راته اوسئ د لوی الله پامان.